دا مردان دا وامو دا پارا یو غٹا خوش خبری چی مردان کی پا رنبیزل دا یاسین ٹریڈس پا نوم بانے یو شروم افتتاو شوا پاگی کی مشر ملما مولانا قاسم سیبو او داغی پرانستا مولانا قاسم سیبو کلا دغ شانتی نور علماء هم پا داغی کی شرکت کرو او دی سرا دا میڈیا ملگرو هم پا دی کی تاون او شرکت کرو وا پا خط طریقے سرے دا دی کوریج اکو دا افتتان بعد دا یاسین او دابتا بای سرا دا میڈیا خبر یتروشوی چی دی ٹائل کی با دا مردان عوامو تا سپے دیوی نو مونگ سرا اسے زمونگ فیس بک پہ لائک کے فالو کے او ویڈیو مخ کی شیئر کے چی ملگرو تا دی پیدو رسی دا یاسین ٹائل شوروم کی با دا مردان دا عوامو دا پارا سپے دیوی او پدی کی با سس ملاوی گی دا یاسین ٹائل شوروم کی امپورٹڈ کم ٹیل چھ دا بہر ناراضی آغ ٹیل بمنگ تا اس دیر پاسانتیا سر ملاوی گی کم ٹیل پسی با چھ منگ پینڈے اسلام آباد اولا اڑتا پڈیر مشکلات و سرتلو او پڈیر تکلیف سر بمنگ آغ ٹیل لوڑو نو اس پا دا مردان عوام پا مردان کی پخپل کور کے بورتا آغ ٹیلس ملاوی گی خپل کور مطلب دا چھ پخپل مردان کے با ورتا اس پاسانتیا سرا دغ ٹیلز د دغ مشکلاتو نا بچ پور تا اوس دا ٹیل پخپل مردان کے ملاوی گی او دی سرا با شبی ٹیل چینا ٹیل ماسٹر ٹیل او دغ شانتی نور مختلف کوالیٹیز با دل تا مونگ تا پاسانتیا سرا ملاوی گی دا دین علاوہ دا مردان دا وامو دا پارا یو غٹا خوشخبری پل ہم دا پوٹا پرم بیزل پا مردان کی یو خپل برینڈ کلو کو او دا وامو دا پارا دا یو غٹا خوشخبری دا چھ دا پوٹا کی چھ سمر سامان دے نو اغبا بلچا سرم نہ ملاوی گی صرف پا دا یاسین ٹائل شوروم کی بدا ملاوی گی او دیر پا سانتیا سرا کتا سو گورے نو دا شاور سٹ چھ سمر مختلف ڈیزائن دی نو اغبا تا اس تا دیر پا سانا ملاوی گی دی سرم بتا اس تا انگلیش کا موڈ او انڈین کا موڈ او بیسن دغ شانتی ٹچ شیشی او ورسرا مختلف ڈیزائن کی بتاوستا دا ډیر پاسانتیا سره ملاویږي او د باتھروم پورا سیټ پا تاوستا په مختلف ډیزائن کې ملاویږي دغه شانتی د کچن سمر سامان چې دی په پورټا کې نو هغه هم تاوستا پاسانتیا سره اوس په مردان کې ملاویږي ملګرو کو زمون ویډیو ستاسو خوښ شوی وي نو دا ویڈیو مخکې ملګرو سره شیئر کې او زمونږ د فیس بک پیج هم لایک کې او فالو کې او ویډیو مخکې ملګرو سره شیئر کې چې چاته پیدا ورسی.